ذهنی سکون نشتا، هر سره ذهنی طور پریشان. او د ذهن اطمینان په څه کې؟ د زړه اطمینان په څه کې؟ الا بذکر الله تطمئن القلوب. د زړه اطمینان چې دی هغه صرف د الله په ذکر راځي. چې د الله ذکر نه وي د زړه اطمینان نه راځي. پاکستان دا د الله ذکر ورک دی، د زړه اطمینان نشته. عزیزانو چې مونږ ذهني طور د خدای په عظیم قهر اخته یو. عظیم قهر. روټۍ شته، جامې شته، کور شته، هر څه شته. مونږ خو ما درته وایي د پخې کنجرې زامن یو. مونږ خو د سړي زامن یو نه. دا قوم د سړي زامن وی. تی به دا لوبې کولې ده تاسو چې کوم وکړه. بیا دا ستاسو آینده نسل چې کوم دی، دا نوجوان طبقه، دا به د دې سپین ږیرو د مرګ نه وړاندې کمپلیټ ډمان مکمل دا به ډمان وي چې ښځې ولا وکړي هغه به کمپلیټ ډلې وي. نو راتلونکی وخت به د پاکستان قوم چې دی هغه د ډلو او د ډمانو په لاس کې وي. دا آینده نسل به دا د راټ پیدا شده چې دی او دا د بلو پرنټ او تربیت یافته چې دی دا به آینده وخت کې کمپلیټ ډماني. که نو چېرته چې مړ راشي په قبر مې امتیاز وي. فی الحال ډمان فی الحال په ډیکسن کې کېنوه ورته وایه ګډېږئ په دې سړک کې وګورئ د دې هلکانو حال. ټرک ته یې وخېجوه وایه ګډېږئ. ویې ګوره واده جنګ ته یې راوغواړه او په جنګ کې ځان سره روان کوه ګډېږئ. او لا چې ډولکي والا ورسره کېنې الا بېل خوند. ستا آینده نسل به کنجران او ډماني. ستا په ملک داسې نظام نه راځي. هغه نظام ورشه ایران راوستی دی چې د نئی په دکان بورډ لګېدلی دی، بورډ چې که دې نئی ګیره کله کړه ونیوی شو نو لاس دې غوڅ کوي. دا نظام داسې نه راځي. نظام داسې راځي چې د ادنان والا تر اعلی پورې ټول په یو نظریه متفق شي. ښځو نرو یو نظریه ومنله، نه پکې ورشه ښځه بربنډه شته، نه بلو پرنټ شته. یو قانون جوړ شو چې صدر به، وزیر اعظم به، وزیر به بې ګیرې نه وي او داسې به نه وي چې مخکې مونځ نشي ورکولی. صدر او وزیر اعظم به د اختر او د جمعې مونځ به دی مخکې ورکوي. چین په یو نظریه متفق شو. د چیرمین موزیتونګ ورشه د چین سال دی. نن تاسو ورته د پاکستان بې غیرته ملک ته راغلي دي، سړک یې درته چینیان جوړوي. تاسو د امبرسرای دی خو مړونه چې دي دي ټوله ورځ ښځې سړی لګیایي په حیات آباد او آرمي سټیډیم کې او په صدر روډ باندې سړک یې ولا ښځې چینیان جوړوي. د چیرمین ماو په یو نظریه ټول ملک متفق شو. ورشه نن هغه چین دی چې امریکې له تریټونه ورکوي چې که کړک یې وکړو پیزوان درته اچو. نن ستا ملک د امریکې سپی دی. تاسو خیال راغی. هغه مې دا و چې تر ټول ملک په یو نظریه متفق نه وي، عمل جوړیږي نه. ستاسو مثال دی د یو خره لنګه شوې وه، خره نو نر کوچی وشو، اخرې ته چا ویل مبارک شه. ویل ولې؟ ویل زوی دې وشو. هغې ویل په توپه دې ولګي زما زوی. ماله د زوی څه فایده ده؟ خو چې لوی شي خپل پیټی به وړي او خپل به وړم. د خرې زوی د مور پیټی په ځان اچوي. اچوي که بچی به خپل پیټی وړي او زه به خپل پیټی وړم. نو مونږ خرې یو، خبره وړی او زوی هم شوی دی. مبارکیانې مالی خرو زامنو، مبارکیانې مالی خرې خرې. دغسې بارونه به در باندې دا سرمایهدار اچوي، استعمالی بم، ګوتهیي بم، او بیا به لته در کې نږدې به بنګلې ته نشي ورتلی، نږدې به دفتر ته نشي ورتلی. الله په نظر کې چې کوم خلق ښه الله ته ښکاري په اخلاق او په کردار او کرکټر باندې بنا. اوس به حیثیت مسلمان سړی ته دا کوشش او دعا هر وخت پکار ده چې خدایا ما خپل منظور نظر جوړ کا. تاسو به د ځان تماشې وکئ، د ځان تماشې به وکئ چې تاسو سره څه کي. هر سړی الله په خپل ځای باندې ذلیل او رسوا کړو. هر سړی مولا یې رسوا کړو، پیر یې رسوا کړو، سید یې رسوا کړو، میاں یې رسوا کړو، خان یې رسوا کړو، نواب یې رسوا کړو، ارباب یې رسوا کړو. هر سړی خدای په خپل ځای په شرمولو او شرمولو رسوا د زمانې.
اوس هغه بل خبره ده چې شرمېدل په څه پوهېږي نه، جدا خبره ده. لیکن دی وخت کې هر سړی په خپل خپل ځای رسوا او ذلیل د زمانې دی. مونږ پوهېږو نه یو سړی د غلو په ډیران ولاړو مونځ یې کول، ټیټ پاس کېږي ټیټ پاس کېږي چې مونځ یو کو راغی ملا نه پوښتنه کوله ویل په ډیران مونځ کېږي؟ هغه ویل نه، مانځه دپاره خو طهارت د مکان شرط دی، پاک ځای باندې بیا ویل ما خو چې دا مونځ کولو نو کېدو څنګه؟ ویل چې ټیټ پاس کېدم سر رکاوټ پکې نه و. هغه دا خیال کړی ټول چې دا مونځ جوړ دی ټیټ پاس کېدو ته وایي، په دې نه پوهېدی چې جامې پاکې پکار دي او دس پکار دی، پاکواله د مکان پکار دی. په دې هغه دا خیال کړی چې دا مونځ جوړ دی ټیټ پاس کېدو ته وایي. نو زمونږ مونځونه هم ټیټ پاس کېدو ته وایو، په دې ډب نه چې دا کېږي یا نه کېږي. نو عرض مې دا وایي چې کوم قوم چې په یو شي متحد نه شو چې هغه دین دی او الله دی او رسول دی او د اسره د دنیا وکړه، نو په دې باندې تنبیه الله پیغمبرانو ته ورکړی ده او داسې تنبیه ورکړی ده لکه یونس علیه السلام یو عظیم القدر پیغمبرو. حکم ورته وشو چې په قوم د عذاب راځي او ته ترې وځه د لاړو غره ته. په غر کې کېناستو، په قوم چې څه وخت کې آثار د عذاب شروع شو نو ټول قوم را جمع شو او اسمان ته التجا وکړه چې معافي غواړو. راغلی عذاب د اسمان نه واپس لاړو، راغلی عذاب معافي غواړو، غلطی م کړې ده، نو راغلی عذاب واپس لاړو. موسی علیه السلام دوه پس چې څه وخت کې راغی چې قوم به مې اوس تباهي، چا ورته ویل چا خو عذاب پرې رانغی بچ خو ورځه ما اوس به تا ته دروغجن ووایي چې تا ویلي چې عذاب راځي او عذاب خو رانغی. نو دغه وخت کې د الله د حکم انتظار ونه کړو. او دې ټکي ته ګورئ، دغه وخت کې به حیثیت پیغمبر دته په کار دا و چې د انتظار کړی وی چې دې نه مخکې څه وکړم، ځکه چې پیغمبر خو عاشق وي او د عاشق واګې چې کومې وي ا د معشوقې په لاس کې وي. معشوقې خوښه ده چې واګه داسې وایي داسې دې ته وایي او که داسې وایي داسې دې ته وایي. لکه ټانګه کې کښېنې او دا سپې واګې چې دی د کوچوان په لاس کې، کوچوان خوښه ده که واګه داسې که اسپه به داسې تاویږي او که داسې که داسې. او دا خبرې خو د عشاقو خبرې دي که نه، مونږ خو عشاق نه یو. نن په ټول پاکستان کې وګوره یو اطمینان د زړه چې دی په تبلیغي ډله کې دی، وایي په ایمان دی پکې که نه. یو تبلیغي جماعت دی چې دړه اطمینان پکې دی او بېغمه، لکه د ملنګانو غوندې په لارم ګرځي او د ملنګانو غوندې روانه وي. اریان تېرو ورځو کې شب قدر نه راتلم یو 3 هلکان ناست دي بسترې ورسره، زه ورته ودرېدم، هلکه څه کوئ؟ وایي جي جمعې شپه ده شب جمعې ته مرکز ته ځو. زلمي ښایسته هلکان ملکینې دي موټر کې. وایي نه جي سوزکیا به راشي، ملکینې بس کېننول. په لاره مې ترې پوښتنې کولې چې هلکه تاسو په دې عمر کې خدا د هلکانو خدا عمر د دې نه. ما ته مولانا صاحب زمونږ جومات ته یو تبلیغي جماعت راغلی و د امریکې هلکان، د امریکې هغې په انګریزۍ کې یو سپیچ وکړو او دا ټکې یې وویلو چې که څوک د ډېر اطمینان غواړي په زندګۍ کې نو هغه په اسلام کې دی. ویل والله دا یو کالو شو چې مونږ په دې تبلیغ کې لګېدلي یو. مولانا صاحب نم په روټۍ پروا شته، نم په جامه شته، نم په پیسو شته، په هېڅ هم پروا نشته. خو که 24 ګنټې تصور مې نو د الله وي او د دې وي چې دا مسلمان د دوزخ نه بچي. هلکان ماته نو نیغ مې راوسته تبلیغي مرکز ته مې ورنه ایسته، هلته مې کوز کړه زه ترې یو اطمینان دړه چې دی په دې ډله کې. هغه ډله کې اطمینان نشته چې ته د لیډرۍ شوقي، ته د منبرۍ شوقي، ته د وزارت شوقي، ته د اقتدار شوقي، ته د مفاد شوقي، ته د ټیکو شوقي. هغې کې اطمینان نشته. اطمینان صرف او صرف په دې کې دی چې ته هغه خصلت په ځان کې پیدا کې او هغه صفت ځان کې پیدا کې چې کوم صفت د خدای دی. تاسو خیال راځي نو انسان ته پکار دی چې هغه د الله په صفاتو ځان موصوف کړي. مثلا کریمانه صفت ځان کې پیدا کړي، په هر چا کرم کوي. رحیمانه صفت ځان کې پیدا کړي، په هر چا رحم کوي. سخاوتانه صفت ځان کې پیدا کړي، مال و دولت در سره ډېر دی
نو د خوار غریب په کار راولي. دا د خدای خصلتونه دي چې دا خصلتونه ځان کې پیدا کی، الله به تا ته داسې د زړه اطمینان نصیب کی چې دنیا ورانېږي او ودانېږي په پروا به دي. اوس خو موږ چې سهار راپاسو صاحب دا اخبارونه دي، الله که د دغه عذاب نه خدای خلاص. هر سړی د ټپوس بچی دی سهار په اخبار سترګې پراني او چې راپاسي له سترګې زبري چې اخبار ورته غورځېدلی. زه درته ایماني وایم پریشانیانې ما هم ډېرې ډېرې کړي، بلکې ما به کله کله ملګرو ته ویلي چې ما به خپلې پریشانۍ ورته بیان کړي، نو بیا مې ورته دا وویل چې پریشانیاں میری ان سے نہ کہنا، پریشانیاں میری ان سے نہ کہنا کہ وہ بھی سنے گا پریشان ہوں گے. پریشانیاں میری ان سے نہ کہنا کہ وہ بھی سنے گا پریشان ہوں گے. زما پریشانې زما یار ته مو وایا، چې واوري نو هغه هم پریشان شي. ډېرې پریشانې. اوس الحمدلله زما خود سر ته راغی او پوه شوم چې دا مونږ څه کوو، دا ټوله بس دا بس. په خدای قسم چې ته د الله شي، بادشاهان د زمانې به ستا د در چوکاټونه صفوي چې ته د الله شي. خواجه معین الدین چشتی رحمت الله علیه یو بادشاہ تله هلته قوالی کېده، چې قوالی کېده هغه واپس راغی چې دا څنګه بزرګ دی چې په قبر دوپړای غږي. د شپې خوب کې خواجه معین الدین چشتی رحمت الله علیه ورته وایي چې ولې واپس لاړې زما قبر ته رانلې؟ ویل چې ته خو دوپړای او باجې غږېدې. ویل زه چې ژوندی وم ما دوپړای غږولې؟ ویل نه. ویل نو زه خو دنیا نه کټ شوی یم، دا ستا کار دی، بند یې که که نه، استا کار ما نه علي، ته بادشاہ ته بند که که نه. تاسو خیال راغی اولیاء او بزرګانو چوکاټونه بادشاهان صفوي بیا چې ته د الله شي. نن خو موږ د شاهانو په در کې ولاړ یو، رسوا او ذلیل د زمانې. هیڅ شی دی والله که د یو تینګړی یې، د یو تینګړی د یو زکام نه یې، بله ورځ یو غاټه بلا را ننوته زمونږ دکان ته، داسې کول هغه چې په لاره ځونه داسې راشي پوه لکه څه چل دی در باندې؟ سخت زکام دی. ما یو زکام ته دې دومره ټیزونه واچول، زه دې بې خو بس ته خو به چې په لاره تلې 3 بجې داسې غورځول 3 بجې داسې غورځول. یو زکام در نه زما ټیزونه وي. دا څه شی څه شی؟ یو تبه دې چې ونیسي د ځان تماشا وکړه، یو زکام دې چې ووي د ځان تماشا وکړه. څه شی؟ هیڅ شی نه. ستا هر څه د بل په لاس کې دي، هر څه. نارحمان بابا وایي چې خبر نه یم چې راوستم لکه ما، اوس مې کوم طرف ته استوي چې دروما، لکه ړوند چې لاس د بل په اوږه کېږدي، اس جورا لوڑا نوی ورمالوما، لکڑن چلاس دا بل پاوگا کیگری، اس جورا لوڑا نوی ورمالوما. من خوران دیو دا بل پاوگا ملاسی کہتے اس پتہ نہ لگی چکم دیتا نو لاندے میں خکوزی او کا پاس میں من سشی عزیزانو چیز شے نہیں نو زانتا شے مو آیا بیا چې د چا یې نو ځان د هغه ګڼه ته یې د چا پیدا کړی چای لوی کړی چای روټۍ څوک درکوي عزت څوک درکوي ذلت څوک درکوي بنده خو نه درکوي نو بیا ګډېږي بنده ته ولې دې ته سوچ وکړئ اوس به ګډېږي هغه ذات ته داسې حال کې به راشي کہ مستی میں بھی سر اپنا مستی میں بھی سر اپنا ساقی کے قدم پر ہو مستی میں بھی سر اپنا ساقی کے قدم پر ہو اس بے خودی کے صدقے دل آج قبلہ رو ہے تو مستی کے زما سر بد ساقی پخپو کے پروت
इस बेखुदी के सदके दिल आज क़िबला रू है। दा क़िबले तमे च मखते दा बेखुदाई बरकत है। तब बेखुद है द दुनिया तरफ न बिल्कुल बेखुद है। नन मुंग द अल्लाह तरफ न बेखुद आयु और द दुनिया तरफ त खुद और बिया दस शी त खुद की जो अल्लाह कति से जोड़ी